ورونو دا هم یوه قصه ده چې د مغرورې پیغلې په نامه سره یادیږي. په یوه محفل کې یوه ځوانه او ښایسته پیغله ناسته وه. داسې معلومېدل چې په ناز او نعمتو کې لویه سوې ده. د دې ښایست په دې کې فخر او غرور ښخ کړي وه. دغه په ناز لویه سوې پیغله د ټولو حاضرینو په حضور په لوړ آواز او پوره کبر خبرې کولې او ویل یې زه به د هغه چا سره واده کوم چې تنخواه یې 4-5 وي. آیا زه لیونی یم چې داسې څوک به قبلوم؟ د حاضرینو څخه یوې خور ورته وویل د نن ورځې ځوانان چې په کار یې نوې شروع کړې وي د ډېرو تنخواه یې دغه د 4-5 په شاوخوا کې وي او بیا په کراره سره زیاتیږي. مغرورې پیغلې وویل یا خورې زه داسې غریب څوک نه قبلوم چې په داسې تنګ کور یا پلیټ کې مې واچوي چې زه سا نسم پکښې کښلی او هلته غڼو ځالګیانې جوړې کړې وي او له بلې خوا چینجان او موږکان په کور کې راسره شریک وي. د غریب سړي خو یوازې دغه مشکلات نه دي بلکې په داسې زاړه موټر کې به مې سپروي چې بې له پورې وهلو نه چالانېږي او د پورې وهلو دپاره به همسایهګانو ته خوله کږوو. د قصې لیکونکی وایي زه د لرې ورته ګورم او د دې خبرو ته مې غوږ نیولی دی خو د دې زما کتلو ته پام سو نو یې په پوره غرور سره راته وکتل او سر یې وغورځاوه. بیا یې ماته وویل آیا پوهېږې چې زه څه وایم؟ ما ورته وخندل او موضوع مې مسخرو ته واړول. ورته ومې ویل ای د خپل عصر سپوږمۍ ستا د خوب او خیالاتو د ځوان صفتونه څه شي دي؟ یعنې دغه څوک چې ته یې په خوب او خیال کې ډوبه یې باید کم صفتونه ولري؟ پیغلې زما پر خبره له خونده وخندل. زه هم نوره ورنږدې سوم او ورته ومې ویل ای سندریلا د دغه خوشبخته انسان چې ته پسې ګرځې صفتونه به څه شي او څرنګه وي؟ لیکونکی وایي زه پوه سوم چې مغروره پیغله زما په خبرو خوشحاله سوه او زما سره یې په خبرو کې نرمي شروع کړه. نو په خبرو یې داسې شروع وکړه لکه دا چې د خپلو خیالاتو ګلان راته غوړوي او راته ویې ویل زه غواړم چې د داسې ځوان سره واده وکړم چې هم ښایسته وي هم میلیونر په یوه داسې پراخه بنګله کې مې واوسوي چې په هغه کې یوه زرغونه باغچه وي او زه هر وخت د خپلې خونې تر کلکین یا کړکۍ ورته ګورم او ډېره لویه او پراخه داسې ښایسته خونه مې وي لکه د شیشې څخه چې جوړه سوې وي. په خونه کې مې د ورېښمین بخمل پردې ځړېږي او ښه ګلابي رنګه فرش پکښې اوار وي او ښه ګلابي ښایسته رجایي مې پر تخت خواب یا پلنګ اواره وي. ما وویل سبحان الله دا به څونه ښایسته خونه وي. ښه نورې غوښتنې دي څه شي دي؟ پیغلې وویل غواړم چې هر ځای ته مې په سفر بوځي لکه امریکا، اروپا، استرالیا او هر ښایسته ملک ته ځم او لوکس بازارو او مغازو ته مې بیایي چې هلته ښه ښایسته کالي رانیسم او د هغو کالو په اغوستلو د خپلې کورنۍ همزولانو او شریکانو په حضور کې فخر وکړم. څونه ډیر مې دا فکرونه وهلي دي. آیا داسې څوک تر معلوم دی چې دغسې صفتونه ولري؟ د قصې لیکونکی وایي ما د دې پر دغه خیال پلو خپله خندا نه سوای ټینګولی نو مې په خندا ورته وویل زه غواړم چې یوه پوښتنه درڅخه وکړم. پیغلې وویل ستا پوښتنه څه شي ده؟ ما وویل آیا ستا دا عقیده ده چې خوشبختي په مال او پیسو سره ده؟ پیغلې په پوره باور او اعتماد سره راته وویل هو
کولای سم چې په پیسو سره هر شی رانیسم او د هر شي خاونده سم. په پیسو سره د ځان دپاره خوشبختي جوړولی سم. زه لږ وخت چپه پاته سوم او بیا مې دې ته وکتل. لاس مې د دې پر لاس کښېښوی او ورته ومې ویل ګرانې ته یې داسې فرض کړه چې ته د دنیا د هغه ډېر ثروتمندو خلکو څخه یې او په یوه ډېره ښایسته بنګله یا قصر کې اوسېږې او پر هغه پلنګ چې ستا په فکر او خیال کې دی چې په ګلانو او عطرو هم خوشبویه سوی وي پرته یې. ښه ښایسته او ګران قیمته کالي دې هم اغوستې وي او ډېر قیمت بها عطر دې هم استعمال کړي وي، مګر متاسفانه په یوه ناروغي اخته او مبتلا یې. مثلا خوب نه درځي، بیدېدلی نه سې. ته یې فرض کړه چې پر دغه ښایسته پلنګ اړخ پر اړخ اوړې او د ستړیا له لاسه هلاکه یې. خوب غواړې مګر خوب نسته. غواړې چې بیده سې مګر بیدېدلی نه سې. په دغه یخه خونه کې هغه ستا د غوښتنې پر پلنګ اړخ پر اړخ پر له اوړې، ستړی هلاکه یې. غواړې چې بیده سې مګر خوب نسته. آیا ته فکر کوې چې په دغه وخت کې به ته د سعادت او خوشبختۍ احساس وکړې؟ آیا په دغه وخت کې نیکمرغي په پیسو رانیولی سې؟ پیغله بې جوابه پاته سوه. څه نه وایي؟ ما وویل ښه ته دا پرېږده. ته فرض کړه چې ته یوه امیره یا شهزادګۍ یې، د میلیونرانو میلیونره یې، مګر وچه یې، اولاد دې نه کېږي. هره ورځ یوه مور وینې چې خپل اولاد یې په غېږ کې وي او ستا تر سترګو د ناامیدۍ اوښکې بهیږي. هر وار چې هغه کوچنی خپلې مور ته ووایي مور، ستا تر زړه وینې څڅېږي. او هر وار چې د خپل خاوند په سترګو کې د کوچنیانو و طرف ته میل او رغبت ووینې، نور دې هم درد او غم زیات سي، زړه دې ټوټه ټوټه سي. آیا ته کولی سې چې په دغه وخت کې په پیسو سره سعادت او خوشبختي رانیسې؟ پیغلې په کښته آواز راته وویل یا نه سم کولی. ما ورته وویل ګرانې ته فرض کړه چې تا د دغه ښایسته او دنیاداره ځوان سره واده وکړي، کوم چې ته یې په خوب او خیال کې ډوبه یې، مګر د هغه نه وې خوښه، بده معامله او ترخه ګزاره در سره کوي. په هره لحظه کې چې ته ژوند ورسره کوې د هغه تندی تریو وي، بې درېغه بې پروا لغته او چپلاخه در غورځوي. د ده پر ښایست او مالدارۍ سربیره ته په ځان کې غم او پښیماني حسوې. آیا په دغه وخت کې مال کولی سي چې تا نیکمرغه کړي؟ ګرانې دغه څو خبرې په ښه غوږ واوره. په مال کور رانیولی سې مګر د کور خوږ ژوند نه سې په رانیولی. په مال ښه تخت خواب او پلنګ رانیولی سې مګر خوب نه سې په رانیولی. په مال ساعت رانیولی سې مګر وخت نه سې په رانیولی. په مال کتاب رانیولی سې مګر علم نه سې په رانیولی. په مال دوا رانیولی سې مګر صحت نه سې په رانیولی. په مال وینه رانیولی سې مګر ژوند نه سې په رانیولی. پر دې ټولو سربیره په مال د رومانسي شپې دپاره شمعه رانیولی سې مګر محبت نه سې په رانیولی. اوس نو ته راته ووایه چې اوس دې هم دا عقیده ده چې مال او پیسې هر شی دي؟ د لږ وخت دپاره پر پیغلې شک او تردد ښکاره سو، خو وروسته یې راته وویل ستا خبرې قناعت بخښونکې دي. هو مال هر شی نه دی، بلکې دا مې یقین سو چې ممکن مال خوشبختي راوړي، خو هغه خوشبختي ظاهري او خطا ایستونکې ده. ښایي په مال او پیسو د خوشبختۍ اسباب برابر سي، خو حقیقي خوشبختي نسي په حاصلېدلی. پیغلې نوره هم پسې زیاته کړه او ویل
اوس نو ته راته ووایه چې حقیقي خوشبختي څرنګه او په څه شي راتلی سي. ما ورته وویل کولی سې چې حقیقي خوشبختي په درو شیانو سره لاسته راوړې. اول ایمان پر الله جل جلاله، دوهم د الله جل جلاله په امر رضایت ښکاره کول، او درېیم هر هغه څه چې الله جل جلاله درکړي وي په هغه سره قناعت کول. ته کولی سې چې په دغو درو شیانو سره د خوشبختۍ قصر جوړ کړې، ځکه ایمان پر الله جل جلاله د خوشبختۍ تعمیر جوړوي، او د الله جل جلاله په امر سره رضا دغه تعمیر د هغو طوفانونو او مصیبتونو څخه ساتي چې دغه خوشبختي دې در ونړوي، او په هغه څه سره قناعت چې الله جل جلاله درکړي وي دغه خوشبختي او سعادت همیشني کوي. دغه درې کاره د دې ضامن دي چې تا ته د دنیا او آخرت خوشبختي او سعادت جوړ کړي. ګرانې، که واقعي او حقیقي نیکمرغي په مال او پیسو کې وای، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به دا دعا نه کولای چې الهي ژوند د مسکنت را کړې او مسکین مې وفات کړې او د قیامت په ورځ مې د مسکینانو په ډله کې راپورته کړې. څونه ډېرې کورنۍ په وږي نس بېدېږي چې په وچه ډوډۍ هم نه وي ماړه، مګر بیا هم په خپل ژوند کې تر هغو کسانو ډېر نیکمرغه وي کم چې په قصرو کې بېدېږي او د پیسو په ټولولو او ډېرولو مشغوله وي. پیغلې راته وویل ایمان پر الله جل جلاله څرنګه حقیقي نیکمرغي جوړوي. ما ورته وویل پر الله جل جلاله ایمان درلودل د نیکمرغۍ په جوړولو کې یو عجبه کار دی او په یوه عجبه طریقه سره غمونه و شادیو ته اړوي. ته فکر وکړه، ابن تیمیه رحمه الله د هغه قسم قسم تکالیفو او مشاکلو سره سره چې دته پیښېدل، بندي سو، فراره سو، خو ده به ویل زما دشمنان په ما څه کولی سي؟ زما جنت زما په ځګر کې دی. مقصد یې علم و. بندیخانه زما دپاره خلوت او فراغت دی. له وطنه فراره کېدل، د وطنه شړل زما دپاره سیاحت دی، او وژل زما دپاره شهادت دی. بیا هم آیا تا د هغه یوه صالح سړي خبره نه ده اورېدلې چې ویل به یې که پاچاهان په هغو خوشحالیو خبر سي چې موږ پکښې یو، پر هغه به په تورو را سره وجنګېږي. پیغلې وویل الله اکبر، رښتیا هم پر الله جل جلاله ایمان درلودل حقیقي خوشبختي او نیکمرغي ده. دا صحیح ده چې ما تر اوسه د تجربې پوړنې نه دی پر سر کړی او په ډیرو شیانو نه پوهېږم، مګر اوس مې ستا څخه ډېر څه زده کړه. وعده در سره کوم چې زه به د خپل ژوند د راتلونکي ملګري د صفتو په باره کې نوی فکر کوم. خپل هدف او مقصد به ایمان پر الله جل جلاله او د هغه عز وجل په امر سره رضایت او په هغه شي سره قناعت چې الله جل جلاله ما ته راکړی وي د ځان عادت وګرځوم. ما ورته وویل اوس نو د واقعي او حقیقي نیکمرغۍ زیری در کوم. خوشبختی په اسلام کې ده، نه په پیسو کې. قصه پای ته ورسېده، خو زه وایم زما مسلمانې خورې قصه خو دې واورېده، مګر دا راته ووایه چې د دغې قصې په اورېدلو سره کمه او څه تجربه درته حاصله سوه، کم پند او کم عبرت به په واخلې. قصه څو واره واوره او ښه فکر پکښې وکړه، ځکه ته هم خامخا د هغې ډلې څخه یې چې د ځان دپاره خوشبختي غواړې، او دغه درې وسته هغه ډېره اسانه لار ده چې تا سعادت
نیکمرغۍ او کامیابه ژوند ته رسوي. داسې مه کېږه چې پر خپله رایه او خپله خبره دې زور وي، بلکې داسې څه لکه دغه زموږ د قصې پیغله چې حق یې واورېدل او هغه ته په آساني سره تسلیمه سوه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.